السلام علیکم جی ګرانو کتونکو، زه یم سلیم الله خان د جذبې ارادې یو نوی اپیسوډ سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په دې پروګرام کې موږ سره هغه ځوانان میلمانه یي چې هغوی په ډیر کم وخت کې هغه مقام حاصل کړی وي چې د هغې دپاره د ډیر زیات وسایلو ضرورت وي. دغه سلسله کې نن چې موږ سره کم ځوان په پروګرام کې میلمه دی، برهان سواتی صاحب، د هغوی طرف ته به ځو، د هغوی سره به زمونږ خبرې اترې جاري. السلام علیکم برهان الدین صاحب، موږ تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو. تر ټول نه مخکې زه ستاسو د پیغام ټی وی، ستاسو سلیم الله خان صاحب او ستاسو د پوره ټیم د شکریا ادا کوم چې په دې مصروفه وخت کې، په دې لنډ تنګ وخت کې موږ ته یو نظر وکړو، موږ له عزت راکړو او موږ ته یو ښه نظر وکړو چې زموږ د دې د نوجوانانو یو پیغام مخې ته بوزي او نوي کول ته یو نوي نسل ته یو ښه پیغام ورکړي. دې کې ستاسو کردار بالکل اهم دی. د دې میډیا د کردار د ستاینه کوم، یو ځل بیا هم ستاسو شکریا ادا کوم. ډېره مننه جی ستاسو هم. که تاسو زموږ مینوالو ته خپل تعارف وکړئ، د کومې علاقې کومې سیمې سره ستاسو تعلق دی. سلیم الله صاحب، یو ځل بیا هم ستاسو شکریا ادا کوم، تاسو موږ ته یو ښه پازیټیو نظر ساتئ. زما نوم برهان سواتی دی، د تحصیل مونډه پی کې فچن مې جندول ضلع دیر سره تعلق لرم. برهان سواتی صاحب، ابتدائی تعلیم مو کم ځای نه حاصل کړی؟ زما ابتدائی تعلیم 2001 نه د ګورنمنټ پرامري سکول مونډن آغاز وشو. 2006 کې زه د پرامري سکول نه میډل کلاس ته واوختم. کله چې ما پرامري سکول کراس کو شپږم ته واوختم، نو په دې دوران کې زما خپل یو شوق و چې زه کرکټ کالج ته لاړ شم. زما کرکټ سره ډېر شوق و چې زه فوجي سایډ ته لاړ شم یا ملټری سایډ ته لاړ شم، چې زه د قوم خدمت وکړم په دغه دفاعي لحاظ باندې. زه چې کله کرکټ کالج سوات ته لاړم، هغه قیام شو په 2006 کې. نو ما هلته ټیسټ پاس کړو، ما ته اپلای ما پاس کړم، ما ته بالکل میسج راغی چې ستاسو ټیسټ پاس شوی، تاسو راشئ. خو څه بیماری په وجوهات باندې چې ما ته په وخت کې ټایفایډز وو، ما ته بلډ ملیریا شو، د هغې وجې نه ما میاشت ونیوه، میاشت بیماری وکړه. نو هغه سیستم زمانه ناکار شو. واپس زما د ګورنمنټ های سیکنډري سکول مونډه کې په شپږم نه ما آغاز تعلیمي لحاظ شروع کړو. په شپږم کې 2008 کې الحمدلله ما ټوټل ګورنمنټ هایر سیکنډري سکول ما ټاپ کړی. په 2011 کې چې اومه وتم کم کلاسونه دي، په دې کې الحمدلله ما نما یک پوزیشن اخیستې دي چې هغه نن ریکارډ باندې دي. په هغه زما ملګري ګوا دي، ما چې په کم سکول کې ما فرسټ پوزیشن اخیستې، ما سکول ټاپ کړی دی. زما چې کم سیکنډ پوزیشن چې اخیستې، نن هغه لږ د غربت د وجې نه په لیبارټي کې دی. لیبارټي کې خپل لیبارټي سیستم دی، دا زده کوي. چې کم دریم پوزیشن کا مالک اغست یو، هغه نن یتیم دی، د غربت د وجنه او بازار کې یو مزدوري کوي، هغه مجبور شوی دی. دغه شان زه نهم کلاس چې کله ورسیدم، ما میډیکل واغستو. نهم او لسم کې الحمدلله ما پلس 400 پلس 800 نمبر سم میټرک وکړو د ساينس مزامینو سره. برهان سواتی صاحب، د میټریک نه وروسته بیا تاسو کم تعلیم وو، په کومه اداره کې تاسو دغه جاری وساتو؟ سلیم الله صاحب، د ضلعدیر عوامو دپاره یو جان پہچان کالج دی چې دین څوک نظر نشي اړلی، دین څوک انکار نشي کولی، چې دغه نوم د اسلامي ماډل کالج تیمرګره کې، په مقام تیمرګره ضلع هډ کوارټر کې دی. په هغه وخت کې په هغه کې اډمیشن کول ډیر ګران کار وو، ځکه چې هلته میرټ هم وو، هلته ټیسټ هم وو. الحمدلله زه په میرټ په بنیاد باندې عمران 800 پلس مارکس مې وو د ګورنمنټ های سیکنډري سکول نه او میټرک کې. الحمدلله ما ټیسټ هم پاس کو، ما ته فری اډمیشن راکړی شو. دغه ځینې ما ایف ای سی پری میډیکل بایو واغسته. دغه شان 2014-2015 کې ما هغه ځینې ایف ای سی وکړه، په خنه ما پوزیشنو سره 800 پلس مارکس باندې. د ایف ای سی نه وروسته بادام تاسو نه پوښتنه کوم چې مزید تاسو اوس تعلیم کم ځای کې کنټینیو دی، د دې حواله سره ته هم وایي. د ایف ای سی نه پس زما خپل شوق و چې زه پېښور یونیورسټۍ ته لاړ شم یا ملاک یونیورسټۍ ته لاړ شم. خو د غریلو چې څه مسایل په بنیاد باندې چې زموږ دورونه یو، یو په هغه وخت کې په مسافرۍ کې و، دینی سایډ باندې و، دینی مدرسو کې و، علم حاصلو، ورپسې زه بل رولوم. خامخا په کور کې مسایل پیدا کیږي، د فلار خویندو بیماری، غم خادي. په هغه بنیاد باندې مال فیرنس اجازه رانه کو چې ته یونیورسټۍ ته مزه، ته هاسټل ته مزه، ته مسافرۍ جون مې اختیار و، لوکل چرته کالج کې اډمیشن وکړه. نو په هغه بنیاد باندې ما د خپل سینیئر ټیچر سره، د خپل سینیئر فرینډ سره مشوره وکړه. زه د ګورنمنټ ډیگری کالج تیمرګره کې ما اډمیشن وکړو، بی اے لا مې واغسته، لا زما خپل شوق و، قانون مې و، دا زما د زیات په خپل انسپایرم د وکیلانو نه، د میجستریټ سیستم نه، د دغه شان د عدالي سیستم نه.
په دې کې غریب خلکو ته یو احساس ورکړی کېږي، یو خدمت ورکړی کېږي. په دغه بنیاد باندې ما لا واغسته الحمدلله. د تھرډ ایئر ایگزام چې کله ما ورکو پارت ون کې ما په 250 مارکس کې 190 مارکس واغستل. په ټول کالج کې مې سیکنډ پوزیشن واغستو او ملک یونیورسٹی نه مې ساتو پوزیشن و. اوس بیا دا ایگزام میرے په 3.5 باندې ایگزام شروع کی. انشاءالله تعالی نه امید لرم د خپل مور او پلار دعاګانې، د ټیچر دعاګانې، د مشرانو دعاګانې سره به انشاءالله زه د خپل پوزیشن برقرار ساتم. مزید اراده مې ده چې ملک یونیورسٹی نه به ایل ایل بی وکم. برهان سوادی صاحب، څنګه چې تاسو خپل تعلیمي بیک گراؤنڈ ډېر په تفصیل سره په ډیټیل سره خبرې اترې وکړې، پښتنه مدا کومه چې فیملی کوم ستاسو ده څومره سپورټ دا وی ستاسو سره وګغه فاینانشلی سپورټ ته یا ستاسو تعلیمي دا کې څومره هغه مرستې کړې دي او کداره ته هم وایي چې ستاسو فیملی تعلیمی بیک گراؤنڈ هغه څنګه دی، تعلیم وخته دي څومره پورې تاسو فیملی کې چا تعلیم کړی؟ سلیم الله صاحب، ټول نه مخکې زه د خپل فیملی تعارف وکړم. موږ د یو مذهبي کورنۍ تعلق ساتو، یو تبلیغي کورنۍ تعلق ساتو. الحمدلله زما یو ورور علیم دی، یو متر علیم دی، پلار مې ختم لګی دی. زما پیدایش او د والد صاحب سلور میاشتې دا په یو موقع باندې راغلی دی. نو ما الحمدلله زما خپل فیملی ښه سټیبل ده، ښه امیر ګران تعلق ساتم. خو ما هم خپل ژوند د فرامري اسکول نه، د های اسکول نه، د ګورنمنټ ادارو سره ما سبق کولی، ځکه چې ما ته مانی احساس راشي. ما همیشه ځان سختو لور کړی دی. نن هم زما تاثیر مونډه کې زما یوت گواره، زما مشران گواری، یا ما همیشه را سختو سره ژوند تیر کړی. حالانکه ما سره د فیملی برفور سپورټ دی، ما ته هیڅ تکلیف نشته دی فاینانشلی. برهان سادی صاحب، تاسو ذکر وکړو چې فاینانشلی ما ته څه مشکل نشته دی، تعلیم ښه ماحول کې بالکل فریش ذهن سره تاسو خپل تعلیم جاری ساتلی دی. کالج دور کې څومره ستاسو سیاسي اکټیویټیز دي که د دې حوالے سره ذکر وکړئ، یا څه تنظیمونه کې تاسو پاتې شوي د دې حوالے سره به هم زما پوښتنه وي، او دغه به هم موږ مینوال ستاسو نه اورېدل غواړي. زه چې کله ډیګري کالج ته مرګره چې ما اډمیشن وکړو، نو کال 2016 وو. زه په کالج کې دویمه درېمه میاشت وه، خو زما د مخکې نه د جمعیت علما اسلام سره تعلق و، مذهبي کورنۍ تعلق ساتم، یو بیک گراؤنډ مې برابر دی. خو زه یو ګمنام سپایو مې دې نه مخکې. زه چې کله کالج ته لاړم، زه ضلعي قائدینو د جمعیت طلبه اسلام چې کم د سټوډنټ ونګ دی، د ده مشرانو په سوشل میډیا په وساتت سره زه پېژندلی وم. زه چې کله کالج ته لاړم، نو زما دومره شوق هم نه چې زه فیډریشن کې کار وکړم. خو هغه زه مجبوره کړم په دې ټکي باندې چې تاسو به د سوشل میډیا نه خپل چې کم دی دا کردار دا به عملي دغه ته راولئ، عملي اقدام ته به راولئ. نو دغه شان زما بس 2016 کې په ډیګري کالج ته مرګره کې د جمعیت طلبه اسلام یو کیمپ لګېدلو، پای کې زما روکنسازي وشوه. د روکنسازۍ نه پس دوه میاشتې پس هلته یو الیکشن وشو. د ډیګري کالج چې کوم دی ضلع قائدینو په ما ادبار وکړو، د مالې د ډیګري کالج د ګورنمنټ ډیګري کالج د جمعیت طلبه اسلام سیکرټري اطلاعات مالا عهده راکړه. ما په کالج کې یو کال کار وکړو. الحمدلله چې هغه په کالج کې چې څومره د غربت مسله ده، د نوي سټوډنټانو راتلو ته څومره مسایل وو، هغې موږ خدمت کړی، خپه نرم کړی دی. دغه شان موږ د خپل ټیچر سره ودرېدلی وو چې هغه د ټیچر چې کم پرې صوبه کې کم مسایل لاګلي وو دې حکومت کې. دغه شان بی ایس سیستم کې هغه سره موږ د ټیچر سره ښه شانه بشانه کړې ده، مخ هم ته نه دی اړېلی. دغه شان موږ د جومات دپاره ښه محنت وکړو. د هغه نه پس چې بیا زه ما دغه کار خپل محنت جاري ساتلو، دغه شان زه په یو موقع باندې په تحصیلي مونډه کې د جمعیت طلبه اسلام یو اجلاس کېدو، زه دې اجلاس ته رالمه. په دې اجلاس کې زموږ ضلع قائدین موجود وو. د ضلع قائدین سره په اجلاس کې کېناستم. نو مالې په تحصیلي مونډه په مقام باندې زه رایشیم د دې زګي مالې دلته روکنسازي وکړه. بس د قائدینو د صوبایي قائدینو به ما اعتماد و، موږ خو ډېر کمزوري خلک یو، دومره کار به الله زموږ اوستونه بیا اغوستو. خو د دې اعتماد په بنیاد باندې زما روکنسازي بیا هم په مونډه کې وشوه. دغه شان په مونډه کې د دستوري الیکشن د جمعیت طلبه اسلام ما ته په جنرل سیکرټري د ټول جندل عهده را میلاو شوه. دغه شان چې ما ته یو مضبوط ټاسک میلاو شو د خپل جمعیت طلبه اسلام پلیټ فارم نه، رسټورنټ پلیټ فارم نه، دغه شان ما په دوه میاشتو کې د تحصیلي مونډه په 15 یونټو کې کار وکړو. دلته مې کابینې تشکیل کړې. دغه شان په سمرباغ کې ما پوره په ټول یونین کونسلو کې کابینې تشکیل کړم. دغه شان زما یو شوق وو چې په تاریخ کې په جندول کې و پی کې سوله کې جمعیت علما اسلام مخکینی مشران، موجوده مشران دوی اوسه پورې چېرته مې هلته یو کنوینشن نه و کړی، هغه سټوډنټ کنوینشن وی، که علما کنوینشن وی، دغه شان نورې پروګرامونه وي. زما خپل یو شوق وم، شوق مې بس یو سوچ و، دا مې صوبایي مشرانو ته کېښودو، ضلعي مشرانو ته مې کېښودو. هغه راسه په اتفاق وکړو،
دغه شان ما سره فیملی سپورټ وو. په 19 نومبر 2017 باندې ما په منډه کې یو عظیم الشان کنوینشن کړی دی چې په دې کې صحافی برادر یم گوا ده. الحمدلله د مشرانو په دواګانو سره، د مذهبي خلکو، د علما په دواګانو سره، الحمدلله دا هوده ما سره برقرار ده او زه خپل خدمت جاری ساتم اوسم په میدان کې. برهان فدی صاحب، چونکی تاسو تحصیل مونډه سره تعلق لري، دلته تعلیمي هلې ځلې روانې دي، څومره تعلیمي مشکلات دي په دغه ادارو کې؟ دا هم تاسو موږ سره شیر کړئ چې دلته کومې مسلې کوم سټوډنټان دي هغوی ته راپېښې دي، د دې حوالې سره زموږ پوښتنه وي. جی سلیم الله صاحب، د ټول نه مخکې خو به زه د خپلې ادارې خبره وکړم چې ما میټرک کله وکړو، زما سره په یوه اداره کې فرسټ ایئر او سیکنډ ایئر چې سیکنډري لیول هم دی، ما په خپله په خپل اداره کې سبق نه وایو، ځکه چې زما یو خو امیدونه، زما د مشرانو ښه امیدونه، ما یو ښه محنت و چې زه به مخې ته ځم. خو زما چې کم کلاس فیلوز و، کم غربت سره تعلق لرو، کم غریب خلک و، کم کمزوري خلک و په ایجوکیشن باندې، دوی په دې سیکنډري سکول کې پاتې شو. خو په سیکنډري سکول کې دوی ته آرټس میلاو شو، په دې یو بدقسمتۍ سره چې یو پوره سیکنډري سکول کې د بایو ټیچر نه و. د دې لپاره ما د تمرګري نه چې زما ټیچر مظفر سید چې کوم سابقه وزیر خزانه دی، دا زما ټیچر دی، زه پرې فخر کوم. په هغه موقعه باندې دا وزیر خزانه و، ده ته ما ویلي وو چې زما ته خو تکلیف نه شي، زه ستا په کالج کې سبق وایم. ما ته هر یو ټیچر اویلیبل دی، خو زما نور وروستو ملګرو ته تکلیف دی. تاسو دا مهرباني وکړئ چې د سیکنډري سکول ته تاسو یو بایو ټیچر ولېږئ. نن ورځې پورې دا دوه درې کاله وشو چې نن ورځې پورې د ګورنمنټ های سیکنډري سکول په منډل تحصیل کې د بایو ټیچر نشته دی. نن زموږ هغه ملګري وو چې هغه ضایع شو، ښه ټیلنټډ والو، خو هغه آرټس طرف ته مایل شو، د ساینس او د انجینیر نه پاتې راله. دغه شان دې زه یو خبره وکړم، په پوره جندول کې چې دا په دوو تاثیرو مشتمل دی، په دې کې د ګورنمنټ ګرز صرف دا یو کالج دی، دې هیوي تعداد میں نن الحمدلله رجحان کم، تعلیمی رجحان راغلی دی، فیمیل کې هم راغلی، میل کې هم راغلی دی، خو د ادارو کمی دی. صرف یو اداره ده په معیارو کې، پلوسو کې. دغه شان په کوس تحصیل کې ما تحصیلي ناظرین همایون ته ویلي دي چې کوس تحصیل دغه شان یو ډیګري کالج راوړی، یو قیام وکیو. دغه شان ته په ټول جندول کې چې څومره هیوی آبادی ده، څومره هیوی ایجوکیشن دلته دی، په پوره جندول کې صرف یو ډیګري کالج دی چې د صدبر کلی کې دا په ایم ایم اے دور کې جوړ شوی، 2005 کې ساجو لخ صاحب جوړ کړی دی. دغه شان دي کوس تحصیل ته ضرورت دی. زموږ سټوډنټ تمرګری ډیګري کالج ځینې مونډه، د مونډه تحصیل سره چې کوم تعلق لري سټوډنټ دي، د تمرګری سمرباغ ډیګري کالج ته ځي. دغه شان یو ضرورت راغی. نن د دوه میاشتې مخکې ما تحصیلي ناظم همایون صاحب ته، دغه شان د دې حلقې ایم پی اے حضرالملک ابکاری صاحب ته، دا په یو نوټس کې راوسته چې ما دې د تحصیلي مونډه لپاره یو ډیګري کالج قیام وکړی. هغو برفور کوشش وکړو، د وزیر اعلی پرویز خټک صاحب سره د هغه کوآپریشن وساسیلو، دغه شان د مونډه تحصیل له یو ګورنمنټ ډیګري کالج قیام وکړو. خو د هغې لپاره د بلډینګ او د هغې لپاره د مزید د احکاماتو جاري کولو لپاره حکومت په ختمېدو کې راغی. انشاءالله د هغو وادر زموږ سره په تحصیلي مونډه کې به ډیګري کالج قیام سر تر سره وشي. د دې سره سره کوم پرایمري سکولونه دي یا های سکولونه تاسو ذکر وکړو؟ ګورنمنټ سکولونه به زه خاص کر ذکر کوم، ځکه چې زمونږ فاینانشلی هغومره قوت نشته. د پښتنو په سیمه کې ډېر زیات مشکلات دي، زیاتې فیملی دغه نشي پورت کولی. دغه حوالې سره ستاسو څه نظر دی؟ څومره مشکلات دي په دغه ادارو کې؟ هغوی د ټیچرز کمی حوالې سره که تاسو ووایئ که نه داسې څه مسالې شته. بل د دې نه علاوه د بجلی صورت حال هم به تاسو ذکر کوئ سکولونو، دا به زما ستاسو نه پوښتنه وي که دا راته هم تاسو موږ خپل نظر شیر کړئ زموږ سره. جی سلیم الله صاحب، تیر شوی حکومت چې دا په یو لوی پلیټفارم باندې چې کم صوبایي حکومت تیر شو، دوی وعده کړی وو چې موږ په هر تحصیل کې سټیډیم جوړو، په هر تحصیل کې وکالت جوړو، هر تحصیل او هر حلقې له به یونیورسٹی ورکو. لیکن دوی ته هم ګناه نشته دی، دوی صوبایي حکومت چې پرویز خټک ګلی حکومت او تحریک انصاف حکومت. خو زه به دومره چې ضلع دیر کې چې کم دی، د جماعت اسلامي په اکثریت سره د ایم این اے ګانو، ایم پی اے ګانو، د سینیټ نه د کونسلر نه والے سینیټر پورې، دوی سل په سل دلته دي. موږ د دوی د خدماتو نه انکار هم نشو کولی، خو کمی زیاتې شته دی. دغه شان په پوره تحصیل کې د فیمیل لپاره صرف یو سکول دی. دغه شان ته دې تحصیل لازم په کوټکی کې یو صرف ګرد سکول وکړو، ګرد هایر سکول وکړو. دغه شان دې زه د دوی په اعلی حکامو په ذریعه سره، د دې ستاسو په وساطت سره، د دوی نه دا اپیل کوم چې دغه شان ته یو ګرد کالج، دغه شان یو ګرد سکول د برن یونیکونسل هم وکړو چې دې فیمیل ته تکلیفات ختم شي.
برهان سوادی صاحب پختنه ممیدا وی تعلیم چونکه هم تاسو کنټینیو دی د دینه علاوه که تاسو موږ ته ذکر وکړئ نور داسې سرګرمیانې چې پای کې تاسو برخه اخلي څه کوئ نور مصروفیات څه دي؟ جی د تعلیم سره سره د کنټینیو دغه شان زه په مقام باندې د خپل پیرنټس سره د خپل مشرانو سره بزنس سایډ باندې هم ډیوټي کوم او بزنس سایډ هغه سره هم پالو کوم. زموږ مشران دي بزنس سایډ لري دغه شان ماته یو په نقطه نوټس کې چي ده چې ته په تعلیم کې خو مزید تعلیم چې ته کې ته صرف نوکری نه کې ته هم د خپل بزنس لرازي خو خبره ما تمبولې ده بزنس په خپل ځای ده د قوم او د امت او د دې خلکو خدمت دا به ان شاء الله په تعلیمي لحاظ هم کوو په سیاسي لحاظ هم کوو. برهان سوادی صاحب تاسو د بزنس ذکر وکړو چې زه خپل فیملی سره بزنس هم کوم د تعلیم سره سره څه بزنس کوئ د همزما پوښتنه ده او په دغه کې څومره مشکلات تاسو مخې ته دي چې د دغه مشکلاتو حل کولو لپاره کوششونه پکار دي؟ جی زما مشران چې کوم دي دا د جنس کاروبار سره تعلق ساتي د ګندم او د مکۍ سره تعلق ساتي زموږ هم د قدر رزق نه رزق دی هم زه د خپل مشرانو سره د تعلیمي او سیاسي اکټیویټیز نه پس زه د خپل مشرانو سره په دې کاروباري لحاظ باندې زه خپل ډیوټي برقرار ساتم. دغه شان چې وګورئ زموږ سره ضلع د وفاق نه چې کوم د غنمو کوټه ده دا هم زموږ سره ده موږ د وفاق نه سرکاري کوټې لحاظ باندې غنم راځي دا هم بیا د مقامي میلس ته موږ ورکو هغې نه ښه برابر پیور غنمي ښه برابر بارمنکیز غنمي دا موږ هم په دغه لیول باندې خپل د دې علاقې خدمت کوو زموږ مشران دي دا خدمت کوي. دغه شان چې موږ وګورو په تاثیر مونډه سره خزانه یونی کونسل دی په دې کې موږ ته یو د ایم ای په دور کې یو پول سا شو چې هغه بیا په 2008 کې دا یو د الله طرف نه یو قدرتي آفت و چې هغه پول ویوړی شو د هغه نه پس بیا ډېر تکلیفات و په تیمرګره به انوې دا ګاډي ته وې دا ډېر زیات تکلیفات و څنګه چې موږ تیر شو په دغه پول باندې زموږ سره باجوړ ټوټل رابطه د فاټه دغه شان ټوټل ضلع دیر جندول دا رابطه دا کټ شوه منقطع شوه دې خلکو ته ډېر زیات تکلیف جوړ شو په تیمرګره به راتاوې ده دغه شانتي زموږ فوجي اله حکام و دغلته یو سټیل فل قائم کو داغه سره هیوی ګاډو ایجاد نشته لو لیول ګاډي راتلی شي خو هیوی لیول ګاډو ته اوس هم تکلیف دی. دغه شان زموږ ته د اهمه مسله تاثیر مونډه ته خصوصا باجول ته پر عراقو ته تاثیر سمر باغ ته دغه شان دې فل ضرورت دی او ان شاء الله پر امید یم چې دا زموږ سیاسي مشرانو دا دې فل کې وهم کردار ده کې دا کار زر تر زر وکړي. دغه شان دې علاقې ته چې زه یو اهم نظر وکم د سویګي استه پورز دیر کې سویګیس قائم دی او صرف جندول ته مستثنا دی جندول په دې بنیاد مستثنا دی د دې فل مین وجه پول ده په دې باره کې موږ په خپل سنیټر زید خان صاحب سره ملاو شو چې دا پاور پروجیکټ د دیر ته زید خان نه وړی دی په پوره دیر کې سویګیس ته په جندول کې نشته دی هغه نه به یو موقع باندې ما دې ته پوسو کو چې سنیټر صاحب تاسو جماعت اسلامي د سراج الحق صاحب سره په دې حلقه کې تاسو په ساتي دا ګیس موږ نه راکو مین وجه سکی دی شي مین وجه هغه ذکر کړل چې دا مین وجه فل دی چې پول نه شي مینه پارسي پول باندې زه پیپ نه ورکوم دا د سویګیس چې کم ډپارټمنټ دی د پارسي پول باندې پیپ نه ورکي سو پورې چې سنیټر چې پول نه غړي تاسو ولکه ته ناغه پورې بتاسو د ګیس نه مستثنا یې. برهان سوادی صاحب د بزنس حواله سمونګه خپل ډیټیل سره تفصیل سره خبرې وکړي اوس په تاسو انټرټینمنټ چې کم د سوشل لایف دی سایډ ته زبر اعظم او پای کې خصوصا د کیل کود ذکر کوم د سپورت سره څومره ستاسو لګاو ده د سپورت سره ستاسو تعلق شته گیم مم کوي کنه؟ جی سلیم الله صاحب و بهترین مشغوله مې د سیاسي سرگرمیانو سره د تعلیم سره د سپورتس دی زما ملګری هم په دې خبره وسم گوا دي چې ما د سکول د میډل دور نه ما د سکول له طرف نه ما سپورتس کې فوټبال کړی دی فوټبال پسندیده لوبه ده او تاسو ته هم پته چې مونډه فوټبال باندې مشهور ډېر زیات دی ځکه دلته پلیران ښه ښه پلیران دي دلته پاکستان ټیم ته پلیران دي خاورې ورکړي دي صوبې ته ورکړي دي وابډا ټیم ته ورکړي دي ایرفورس ته ورکړي دي دغه شان زما خپل کزن دا وابډا کې تللی دي وابډا ټیم نه گیمونه کړي دي ښه باقاعده تنخواګانې اخیستې دي سکیل ورته میلاو شوی دی دغه شان د مونډه او نوجوان دره دوبۍ په ټیم کې جنګېدلی دی فوټبال کې نو په فوټبال فخر کوم دلته زیات اکثر د فوټبال دی او الحمدلله د تاثیر مونډه چې کوم سپورټس دی د دې ځخ خپل ارګنایزر یم ما خډیر گیمونم کړی دي دغه شانتي ما دیوسه خدمات هم کړی دي او زه دیونه سترګې ناړو ما مزید به هم د دې سپورتس خدمات کوم خو زه یو ګیله مې راځي د سپورتس افسر زی لیپ سپورتس افسر نه زه په خپل په سپورتس کې واه تکاله مسلسل پاتې شوم ډیلی بیس باندې په هر ټورنمنت کې زما یې صحیح په هر ټورنمنت لزور سم په تاسو نه مونډه کې نن نو زه پوره ما سپورتس افسر نه لیدلې
ترقی او فن اعلانات خلا ورسته خبرې نن د پوسټ سپورت سره پیژنه برهان صادقی سه د سپورت حواله سبا پختنی مکو دغه هم زمو پختنی چې یار دلته څومره فیسیلیټیز ورکل کیږي د ګراوند سیستم نه دا ټول خبره ترې وکاو زمو پروګرام به د شان مخ پوړان دي خو یو وړه شانتي دمه باخلو جی ګرانو کتونکو اخلو یو وړه شانتي دمه او د میرستو بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو جی ګرانو کتونکو د وقفې روستو بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو زمونږه پروگرام روان دی برهان سواتی صاحب زمو سره په پروگرام کې ملمد دی دوی طرف ته بزو او پروگرام به مخ پوړان دی بوزو برهان سواتی صاحب څومره د سپورتس رجحان دی په تحصیلی مونډه کې او کم کم لوبي دی چې دا غوی سره کم یوت ته کم ځوانان دی دوی شوق لري جی سلیم الله صاحب ظاهر خبره دار چې تاثیر مونډه کې صرف دوه سټډیمونه دي په دې کې یو یونین کونسل مونډه کې چې کوم تاثیر هډ کوارټر دی یو فدې کې ګراوند دی فوټبال دوه میا کې لیکي دي زه د بچپن نه مختلف سیاسي لرانو مخې ته ناس یم په دې سپورتس په موقع باندې ډېر خلکو وادي کړي دي ډېر خلکو دلته راغلي دي ډېر څه ویلي دي اوټونه اغستی به فتم نه لګېدلې حتی نو وسه چې کوم د 2000 اټ الیکشن نفس چې کوم الیکشن شو ان پی حکومت او برسر اقتدار په صوبه کې زموږ دی فی کې پچن می هلکې هدایت الله صاحب کامیاب شو چې به د لایف سٹاک وزارت امر کو د موږ د مونډا ګراوند په هغه موقم نه کړي د صرف میا کلی کې یو سټډیوم مو کو مونډا ګراوند ونه کو د غشن به 2013 الیکشن شو دینه پس بلدیاتی الیکشن وشو زموږ تحصیل مونډا کې چې کوم ناظم راغی جناب همایون صاحب دوز اپریشیټ کوم از دیول داد امر کوم دوز ز شانه به شانه مولاړی ما دوز صرف په تاثیر مونډه هډ کوارټر مونډه کې چې کوم ګراوند شل پړ ګراوند په دمن چن مې لک روپۍ ټندر دی وکو د خپل د ټی ایم ای پند د نازمت پند د ډی سی پند د سپورتس پند وته مونږ وایو د صرف کړه دا ګراوند په دې کې وسم درې کمپیوټ شوی نه لري ابتدای نه شوی خو پرون یو درمزان یو نای ټورنمنت او پای کې ز اختتامی میچ کې دا غو سره مهمان خصوصي و ما چې پای کې سابقې ایم پی ای د ملک کپکاری سیو مو هو تحسین ناظم همایون سے وم اگر تمہیں شارٹ کٹ نوٹس ورکو چفری اسٹیڈیم کے تاس جمعات اور کڑے رے فنقشہ کی جمعات نشتی نے نخکاری خو جمعات بیک گراؤنڈ کاری خو چھت نشتی دے پر ٹنڈر کے تاسو پر منڈا گراؤنڈ کی تاس سولر سسٹم اور کڑی دی سولر لائٹ سسٹم نشتی دے ددا اواری نشتی پر گراؤنڈ کی پر اسٹیڈیم کی چمن نشتی دے پر گراؤنڈ پر اسٹیڈیم کی پھول نشتی دے اگو منگ تا پر جواب کی ویلا چی دے الیکشن کمیشن نہ ترقیاتی کارونو څومره چې سونه سیستم نه دا پلاپ شوی دی سو پورې چې الیکشن نه شوی دا غي نه مخکې مخکې دا کار نشي کېدی زموږ در سواده دا همدا کار په نیمګړې نه پاتې کیږي دی کې زیات کار شوی دی خو لک کار پاتې دی ان شاء الله جمعه چت به موشي د اوبو سیستم پر سټډیم کې دا به موشي سولر لایټ سیستم دی به موشي د غشن پول دی د غشن چمن دی همدا به موشي نو د زور کوم دا جناب امائن تحصیل ناظم مونډه دی زی فریش اٹ کوم چې د موږ لپاره یو اوړه هو د باندې دا ګرون وکړو زما شوم ما تر هته ته دی وخت را ورسنه ماټاره 19 ایچ ته دی خلکو ډیر وادي کړی دی خو موږ نه چا په تحصیل مونډه په یونین کونسل هډ کوارټر چې کم مین گراوند چې په دې کې ما بچپن کې ما فوټبال په خپل کړی دی تاسو دنیوي تعلیم هم جاری ساتلې دی سره سره بزو پښتنه دا کوم چې تاسو مذهبي رجحان څومره دی څومره تاسو چې کوم دی مذهبي سایت ته تلی د دې حواله سبا هم زمونږ پښتنه دی جی سلیم الله صاحب زه الحمدلله فخر کوم په دې خبره باندې د الله تعالی تر نامه باندې پوره احسان دی چې زه مذهبي کورنۍ تعلق ساتم ټیک تما کې به ډېرې کمزوریانې دا به وځي زما تربیت به وشي زه په خپله د تبلیغي کورنۍ تعلق ساتم موږ دوه وروڼه یو زما مشره ورور چې کم دی ته زما دوه کاله مشر دی دو علم لاړه اته کاله پوره دی حفیظ هم دی دوه کاله پوره علم وکړو اته کاله دی فراغتو د جامع دارالعلوم کوړه خټک نه شوی دی دغه شن زما تر کشریه تر چې کم دی دم علیم دی الحمدلله مو خپل مدد اپ باندې د نور مسلمانانو په مدد باندې مخ خپل مدرسه چلو چې پای کې 40-50 کسان د اوسیږي پای کې د حفظ کیږي پای کې دورم کیږي پای کې تجویدم کیږي پرې تاثیر مونډه کې الحمدلله پرې خبر ز فخر کومه کمرشل ایریا و دا زمونږ ورته نیکو وقب کړي و پاغه مونږ خپل مدد اپ د نور مسلمانانو په مدد سره مدرسه خپل هم چلو چې پای کې متر هم استاد دی معلم دی رور مې هم معلم دی پای کې استاد دی الحمدلله دې مدرسې بل چر کر مونږ خدمت کوو پرې ز فخر کومه
برهان سواتی سے تاسو ذکر کو تاسو فیملی مذهبی فیملی دا تاسو چې کوم ضرور ذکر کو چې هغه عالم دے ترہ عالم دے بیا تاسو دا سائیڈ والے دے اپنا اوکڑے او تاسو دینی دا غنا والی دوری اختیار کړی دا جی سلیم الله صاحب ډیر درون کوشچن در معنی ہو کو د دې جواب په کوم مانو کې در کوم خو زه خپل مسائل به توڑان دی کوم دورونه یو مشرور نه علم تلاړو زه په کور فیملی په سر پاتې شوم یو بوج دی د کی بیماریانې غم خادي زه هم دغه شان پاتې شوم خو الحمدلله دې سره سره ما حفظ نه دی کړی خو دې سره ما ناظره کړې ده تفسیر مې کړی دی دغه شان زه په فخر سره یم مجلس جمعه سره تعلق ساتم چې هغه هم یو مذهبي جماعت دی او دغه شان زه علما خدمت هم کوم. برهان سوادی صاحب ډېر ډیټیل سم خبرې اترې وکړې ستاسو چې کوم ایجوکیشن بیک ګراوند دی په هغې باندې هم زموږ خبرې اترې وشوې بزنس حوالے سے ہم خبر اترے وشوی ڈیر خم موضوع بانے من خبر اترے وکڑے خو چونکہ وقت زمو سره کم دے نو پا آخر کی با ستا سنا دا یود دا پارا یو پیغام غواړم تاسو بس پیغام یود تا ورکوی جی سلیم اللہ صاحب زه په خپل یو نوجوان یم د خپل همزولو ته را روان جنریشن ته یود ته زموږ دا پیغام ورکوم چې د اوبو سره روټۍ خوري خو تعلیم کیریر دا برقرار وساتي یو ظاهر خبره ده کم کومونو چې ترقی کړې ده دې کې بیسیکلی کردار ایجوکیشن ادا کړی دی کم کومونو چې د ایجوکیشن نه پاتې دي هغه قومونه وروسته پاتې شوي دي په هر فیلډ کې دغه شان زه خپل یوت ته تاثیر مونډه جندول نوجوانان ته مدلته زموږ مونډه جندول کې خصوصا مونډه کې چې کوم الک میټرک وکي یو مدر سعودي طرف ته متوجه شي یو پارن کنټي ته متوجه شي چې یاره بس لسم پاس او بیلچه پلاس مشهور خبر هم دلته چلیږي تحصیل مونډه کې زموږ زیات ملګري دغه شان وسمو زما خپل کلاس پیلوګام د زیات په مسافرۍ کې دي سعودي ته تللی دي دغه شان په غربت په بنا تللی دي غلط کانسپټ په بنیاد تللی دي چې یاره بس تعلیم سه دغه نشته دي حیثیت نشته په پاکستان کې او تعلیم چې کم حیثیت ته الحمدلله ما بی اے کمپر هم دغه شان زما مزید تعلیم جاری کړو د پاره ال ال بی د پاره زما ملک یونیورسيټي ته دغه شان دي تعلیم په هر لحاظ سره تاسو جاری ساتي ایس سره ریکارډ به تاسو مقابله نشي کولای تعلیم چې کوم ده یو رڼا ده دا یو بیټری ده دغه شان تاسو تعلیم وکړو تاسو خپل فیوچر په خپل خپو کې ویني په خپل لاسو کې به ویني زما یو فیر بیا هم د مونډه تاثیر د جندول خصوصا د ټول ملک د پاکستان یو تخصصي پیغام دی چې د ملک د لپاره قرباني وکړي د ملک په کار راشي او د ملک په ترقی کې یو بیسیکلی کردار ادا کوي تعلیم چې کم قومونه کړي هغه کامیاب شوی دي کم قومونه تعلیم نه پات شوی نه کم شوی دي برهان سوادی صاحب ډیره زیاته مننه کوم چې تاسو خپل د مصروف وخت نه موږ له ټیم راکو او زموږ سره ډیر په ډیټیل سره او ډیر زبردست خبرې وکړي یو جهان مننه کوم تاسو ډیره زیاته مننه جی ګرانو کتونکو دا زمونږ د نننې ورځې پروګرام امید دی چې تاسو به خوښ شوی وي زمونږ د پروګرام حواله سره که تاسو څه فیلډ بیک کی تاسو مونږ ته خپل رائے راکول غواړئ نو په سکرین باندې شیشه باندې تاسو ته زمونږ ایڈریس په نظر راځي په دې باندې تاسو مونږ ته خپل فیلډ بیک راکولای شئ د بل پروګرام پورې ما سلیم الله لرا کوي اجازه ته لا فامان يا لا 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 يا لا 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 لا